چراشه ایو خدان سره ګرځي یو ور سره بلم بونډای دا چې د دغه درته نکاح وتړ ځکه چې خلک یو خزونه په منډه دي یوې نه په منډه دی وایي لکه کنه تم ته په منډه نن وګورئ نن وګورئ ستا د پېښور شادي حالونه د لویو لویو پښتنو منګه پښتانه منګه پښتانه منګه پښتانه هغه پکې په شادي حالونو کې وی کنه سړو سره په یو مېز روټۍ خوري کنه چې زما خزه زځان ته پښتون ویم او زما خزه پردي سړي سره په میز روټۍ وخوري زما په دغه خزه د ټول پاکستان خره واچي دا نن داسې د اوس ملک شو کومه جمع کې چې در سره هغه سړی ولاړي چې ښځه په شفي مارکیټ او په کوچي بازار کې شاپینګونه کوي پردو سړو سره وایي په ایمان دې بازار کې ایکې پاوې ځکه ایکې پاوې ایکې پاوې ایکې پاوې ایکې پاوې ایکې پاوې د مازدیګر ټایم کې تاسو ګورئ ایو دکاندار ورته چرته ویلي چې جا پھوسی اگے لنگ وہی پھوسی تیری ماں سی میں تو آج 14 سال دی ہاں میں ان پھوسی ہو گئی ہوں تب پھسکائی دی کنا ټول اورل د خدای د عظیم د پاکستان حکومتا کدی پزړه کې دا نه چې د پاکستان ښځې به په کورونو کې بندوم الله دې د ضیاءالحق غوندې په اسمان کې ټوکړې کا د پاکستان ښځې دومره لرې لاړې آسان چل یو ښځه که د معتبر نه وی د غریب خیر دی د کابلۍ په دې ګیټ کې سر لاندې او پې پاس ځوړندومه او اعلان کوم چې کومه ښځه بار راووته دا بې حایي کرانه ښځه راووته ګیره مې کله خو پوه دی چې په دبلدین اورېدلی یم نړۍ دبلدین دی هغه ورځ ناست ومه د یو تیکو والا د زوی جنګ تېرېدو نو تیکو والا ورته ما ته یې داسې وکتل وایي ستا مال په کومه نو بیا مې ورته وویل ما هلکه مبارک شه د زوی واده دی ویل بس هغه ارامیانو هغه ډولکۍ هغه ګولو مال یو شوق مې وشو خو دروتی نه شوم ویل څه مال بس دا مې شوق و چې دې ډولکي ته ځم لږ ګډ شم چې تاسو جنګ تېرېږي که نه چې ځم لږ ګډ شم ویل ولې مال د ډم قوم امام هم ډمي زه ستاسو امام یم چې تاسو ډمان یې نو زه نر پاتې کېدی شم ستاسو ټول ودونه لعنت په 15,000 روپۍ ورته موټر سجاوئ شاله دې کې به صحیح ما به ماما کې نوي نن په ډولۍ کې او ورسره دوڼدوڼۍ هم ناستې مستې زه چې په مال دکان کې ناست یم او دا موټر راباندې تېر شي نو ما نه دا رایاد شي چې ما به ماما کې نوي نن په ډولۍ کې بیا زمونږ یو اشنا دی د هغه واده نو بینډې پې راوستی ما لکه دا دې سارام توپ کړی دی ویلې مور مې وی چې اخري دی اخري زوی مې دی چې لږ ارمان پې وباسم وایي په دغه مور ته سټکوری
دغه زړې خدای په ګرنیټو لګاوه. نن زړې چې څومره ورانی دي اوس خو بله مزه جوړه شوه. د سړو پتلون ارتی او د جنکو پتلون سټایل دا پنډای پکې راوتی او پتلون سټایل پرتګ نن جنکو جوړ کړي او دغه ډیکو دی. دیکھو ګوره دا پتلون سټایل پرتګونه چې نن ښځو جوړ کړه په دې معنی تا پرتګ او دا دې دا دې ته راوستو چې رستو دا ډولکی پکې ښکاري. الکانو پتلون دومره تنګ کړو چې هغه هم پکې رستو دوپړی غږی. زړې ښځې خو غټې شوي که نه نو دا چلې کړې. او دا دغه یې دومره یې ده ټیلټیز هغې ته دا سپینګیري ډېر ګوري. نو څه کې نن ټیپر د سبزۍ دکان ته ودرېږه او پوښتنه وکړه بینډۍ وګوره بینډۍ. سهار کله سبزي والا نه درپسې کوي بینډۍ په څو دي؟ وایي 60 روپۍ کیلو په منډۍ کې. مالدا یو وړه ځان کې منډه مونږ بینډۍ نه خورو. لوی ټینکرې ته ډکېږي او امریکنیانو ته ځي کابل ته. نن ایم پی اے صاحب سره دا څه کوي لکه څوک پې حمله ونه کړي. دی د نرۍ او غټ تکبیر همدغه نرۍ او غټ له ټول ارامتوب په تاسو کې ټول ارامتوب په تاسو کې دا دې سټیج ته دا خلک رسولي تاسو دي که نه دي. سبا د ناظمانو د کونسلرانو الیکشن بیا شروع کېږي تاسو به بیا راپاسې یو ډولکي به غږوئ پلانې زنده‌باد پلانې زنده‌باد. د یو دومره کونه ده مخې سر مخکې دي او کونه یې رستو دي پلانې زنده‌باد. بیا به سبا ولاړ یو تاسو مونږ ګرمه ما نه دی وکړه په دې 50 کاله کې دې څوک وایي چې ما چاله ووټ ورکړ. ما ته پته ده. نو زه हमको तो मुयस्सर नहीं मिट्टी का दिया दी और गर पीर का बिजली और चिरागों से है रोशन. زه خو دې د خاورو تیلو ډیوه نشم بلولی او د شاهانو بنګلې کې دې چراغان ګوري. زه دې په سویګیس روټۍ نشم پکولی. سویګیس 8% نور ګران بجلی 8% نور ګران پټرول 8% نور ګران. مطلب دا دی چې دا غریبان د خانه خراب بچي چېرته په رشته کې هم کښېني او په سوزکۍ کې هم کښېني چېرته په مزده کې هم کښېني. او شاهانو له 28 وزیرانو له په مرکز کې په 28 کروڑ باندې موټرونه راغلي. یو موټر په 1 کروڑ روپۍ باندې یو تاسو باندې ټوله ورځې ګرځئ چغې بنګې در باندې ووایي ته لاړ شې د سپي غوندې په سوړه کې ننوځي او خان چې دی لاړ شي په بنګله کې
اوس د لونو د واده کارډونه مولیان چاپ کوي. مولیان پکې لیکلي چې میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں, اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رخصت کریں. بے ادبی دی معافی زما خپله لګه بیډه باندې یو را باندې اعتراض وکړ چې ته زما د لور نکاح ته رانلې. ما ستا لور د 100 کالو وه, ویل د 19 کالو. ما هغه تکړه وه مړه, ما که ماشومه د دعا ضرورت دی ورته, هغه خو لویه بوره وه. زمونږ ښځې که الله پاک دوی ته د چرګو مرض راوړي, خدای چې کله وبا راځي الله دې د پاکستان په ښځو راوړي. ټول امین کوي. که زمونږ مور او خور پکې وي او ښځه پکې وي, خدای دې د چرګو په مرض مرداره کړي. سړي نری او غټ تکبیر پرېږده, آرام کښېنه. دغه وخت کې نری تکبیر او بیا وروسته هېڅ هم نه وخت کې دی. سړي لا اوده پراته وي په کورونو کې او ښځې بیا داسې وي که نه وي که نه دغه خدای دې کور روان کړه. نو د دې پوزې سطر ډېر ضروري دی چې دا پوزه دې پټه کړې ده. څه به وایي د پاکستان به څوک جاړي, غریب به جاړي. دا غریب د سور بچے چې دا نن کی بجلی اوس چا چټرا کو تی بجلی مهنګي हो गई. ډیر شکر چې خدای پاک هم د پکیل اندیم کینن. سوی ګیس مهنګا हो गया. اچھا ہے چې په سوی ګیس روټه هم پخا نه کړی. اوس درته بمبو تم میټرې لګي. مبارک شاه نورمل ټول